وړلای ما بل پرین میم روس وړلای کسان چې خیر سره داسې ورځې نه چې چرګ او پلوونه وی پلوونه مړه کړو کا پاکستان کې مالونه بغیر چې وړلای وو خو چې څه لولای چې څه لولای پرون چې ورځ ګورس په لکو وخت وو خو چې مکمل په لکو جری نه راوتلې وو کسان چې لو پرمن کړه وو خو چې ما غالو صحیح وو پره مړه کسان چې مسافرې کې څومره مزيدي کنه خلو کړو کا ځای ګور په زندګۍ مې داسې مزيدي په بهرین کې دا خوان غو سعودي کې په بهرین کې ستاو په سعودي سعودي خیر بیا م لګ کنه پیګه خو پاکه ټینشن زیاتی په بهرین کې ټینشن نشتا وښي امو رحمان ګل نه ولا چې خوريجي به بهرین د پاره کله سره مزيدي په نوونه لري خلو یې انجوي وي چې راڅو بهرین لاروڅو په سعودي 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 لا مره سوال نه چې مو غوندې نه تر څو خونه نه ونه وای خو دا ونه چې نه ونه شي دا وینه داغه دا مې له ونه شه خوتين ابراهيم ابراهيم خو شي او ګوره چې روته نه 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 ابراهيم نه ولا چې داسې روس په خای کنه دې تاس دا کړه بیل تاس دا کړه نه دا نه مخ کې نه روښونه او نه شای و پولیسه کله کې به چې دا کې اخو ته به مزدا کې دا به چې دا سه نه ګره حلوونه چرګون غروښونه بینډ بینډر ته دې تا ګرونی دي کړم چې په دوا دینورا په سلری ولا کې لوري په یو دینورا په یو دینورا چې ورو ګورو بیا ته ورو واپسو په یو دینورا خو هر ځونه په یو دینورا په لاس ری ولا دینور د څه پیژنې سمتي ولا ها دینور باندې بینډې مړه نا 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 ګرونی دي کنه لولو مارکیټ لاسته په یو دینورا په 18 ریال کیلو بینډې بینډې مخرو خېټه خرابې خېټه ولا چې اختیار ته بندین دستي خېټه خرابې ګرونیندي نو داس کور دی کنه دا مو ګوډی دی ان راشي ګوډی دی ګوډی خخ کولی دی هیڅ څه غم کې نشته خو نه تن خو زری ولا لګر نه ګوډی ټچي کټ کولوس کټ څه شي کټینګ دی خو یو نه ور درشه ګوډه ولا ولا کله کېدلې انت شو انا شو والا چې انا شو په انت شو بس دامس دا نور میڅم نه ستا بس او د سپور دی کنه مې سات من ته داغه بوډا وګورو دا وینو دا والا چې بس مړه چیر تا وایم په زړه خماستای د ماسکې په بالکل خاتمه ورو د سپور دی کنه چې زما عزت من دوه وته پر مسافرې کې څنګه یې خوشحال یې کوم مسافرې کې زه الحمدلله خو خوشحال یم او کله کله مې د زړه دومره را ډکشي مدسر د مې غوړی چې د زړه ځان نه پرې کوم اخ هاي او مدسر د مدسر درو یو مدسر مدسر مې ولا چې دم را یو دیږي کنه لکه د مکی کوټا استغفر الله ها مې چې دم را مې ام یو دیږي اخ هاي که څنګه انګې مې مکا یو دیږي اج مې ان شاء الله چې ساګه جو کوم کنه د خیره سره هاشته مې پزړ کې له راتمې له پکې راډا ان شاء الله تعالی چې جو کوم بیا مې سره خیره سره راتک کوم پزړ کې نشتا او البمارات مجاهد زندہ باد مدرے والسلام